الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين، وعلى سيدنا ومولانا محمد وآله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. درود شریف ہوا ہے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. زما محترم رونو، حاضرین مجلس، دغه اجتماع تعلق د قران شریف د ختمونو سره ده. پنځش ماشومان د قران شریف نه فارغ شوی دي، چې په هغه کې دوه بچي حافظان هم دي. دا هغه ماشومانو د قران شریف د ختم په خوشحالۍ کې دغه مجلس جوړ شوی دی. تاسو زموږ د محترم رور جناب حافظ بشیر جان ارمانی صاحب نه ډیره ښه ناتخواني واورېده، او در حقیقت زموږ محترم رور جناب حاجی سید الله جان صاحب په محبت باندې او د هغه په دعوت مونږ حاضر شوي یو. ورنه زه دومره ستړی یم دې وخت کې، ساره داسې یو شان روان یو. خو بهر کیف ستاسو مینه ده، حاجی صاحب سید الله جان صاحب هم محبت دی. نو زه د قرآن شریف متعلق ده ته یو څو ضروري خبرې عرض کول غواړم. الله دې مالا توفیق راکړي او تاسو مونږ له دې په خدای د عمل توفیق نصیب. زما رونو، قرآن شریف د عظمت ډېرې زیاتې وجې دي، او په یو یو وجه باندې علماو کتابونه لیکلي دي. خو زه نن تاسو ته د قرآن شریف د عظمت یو اسانه غوندې وجه ذکر کوم.
او هغه دا دی چې قرآن شریف زمونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په معجزاتو کې یو لویه معجزه ده. قرآن شریف د حضور پاک په معجزاتو کې یو لویه معجزه ده. او زمارو معجزه ستاوه او د معجزه مقصد سره او بیا قرآن شریف لویه معجزه ولی ده. دا درې خبرې درته کوم. رونو معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر نه داسې یو کار صادر شي یا د پیغمبر په مخ کې د هغه د منشا مطابق داسې کار صادر شي چې هغه د عقل خلاف یې عقل یې نه مني او عرف او عادت یې نه مني. دې ته معجزه وایي. لکه زه یو څو مثالونه درکوم. په یو مقام حضور پاک او صحابه تشریف فرمایي اوبه نشته. تقریبا سوار لسوا صحابه کرام دي. سارو تم دوبو اجت تگی دي او صحابه هم تگی دي. نو حضور پاک لی او کس راغی وی سیب منگ هم دتن دی مرو او ساروی هم دتن دی مری او یو با بالکل نشتا دیگون دا علاقه که دو بو درک نلگی. دا حضور پاک مخ که یو لوٹا گئی پرتاوا اگه که لگی گنده و بوی وی دقا لگی و بودی که فی دعواتی کستا پا دی لوٹا گئی که دی نور نشتا. نو حضور پاک پلی پینزه گوته او دا لاس پا اگه لوٹا گئی که وردن نکر او قسم دی صحابه وی وی دا گروتونو پا دی میانس که دو بدا سرا خود که دی لکه دا چینو پا شند طول صحابه سیراب شو مشکونه دکلل او چه سمرو خان و عقیمو بوس کلی. دیتا معجزه وی. دویم مثالیم دل درک دا مینا پا میدان که دا حج پا موقع حضور پاک تشریف فرمو یو خزا و دا خزا دا یمن دا دا صنعا صنعام پا یمن که یو غط خار دیو سمشتا دا دی خزا یو ماشوم بچه پیداش. نو دا شریعت قانون دا دی چه ماشوم پیدا شی نو تحنیک بیکه. تحنیک پختو که من گوٹی و توائیو یو کجور با یو عالم لیو سیا چوانا ناغا بے پخلکی و چوپی نو دا با بیا ماشوم لپخلکی که دی نو ماشوم بے او روی چلون بے دا ماشوم خیٹی تا دا دی نیک عالم دا لانی وردن نشی نو ټول وجود بے بیا برکتی وی دیتا تحنیک وی. نو ماشوم حضور پاک لراوست او کجور و سراو دا دا یو دو دریو گنٹو ماشومو تقریبا اغا زمانه که گلائه نوی لاسترگی پتی وی او دی ماشوم لادا مور پیم نو شروع کرده. دا سم دا سکوی خواه که ماشوم الکی که جنه وی نو یو کجور یو عالم لونه یو نیک عالم لا وی سیب دا خلکی ووا اب ای خلکی ووی او بیا فوری دا ماشوم خلکی اک ده چی ماشوم او روی ده که برکتی او خیال ساته نسواری ملال کجوری او نسه او تاسو بوایا چی خیٹی تا بے برکت لارشی او میانس که بے خیٹی تا طول دا خیش کو دا چار سدی نسوار تلی چی خلک پاک ای دا کم ملاغل آنه مسواک چی کم ملا مسواک مگی. حضور پاک پا مسواک دیر لوی زور راونه صحاباو تا بیوی مسواک مگه مسواک مگه او دوم را زوری ورکلی وی یر علم غوالی که دا مسواک در باندی واجب کم او اخیری عمل دا حضور پاک مسواک و گوری خوا عائشه بی بی فرمائی وی زما سینی تا حضور پاک دنوالی او دیکی زما رور عبدالرحمن را دن نشو ناغ سر مسواکو مگئیں. نو حضور پاک دیر پا شوق وطاو کتل نو زخو پی پیشو ما نو ما ورطوی دا اللہ رسول مشواق تری شوق کیگی نو سر مبارکی دا سیونکو
نو ما ضرور نه راواغست مسواک لک کلکو ما یلینه لک یا رسول الله درله نرم کم سر مبارک ولقا نو ما پخپل خوله کې په چکونه لګون او نرم میکا نو بیا می حضور پاک لا ورکو نو داسې مسواک یو مغ خپل کې داسې چې د پجن کې غشته مسواک نو مګره نو مالے واپس راکا نو دمرو خیار بی بی دا آلانگ جی حضور پاک وفات کی دا دا تلسو کانو دمرو خیارا وی ما زر پخ پل خلکی و اومی مگا وی زاغ بختور خزیم چی اخیر وقت زمان او دا حضور پاک لاری خدای یوزے کری زمان غا غو مگا او دا حضور پاک غما او مگا نو بیا لاس مبارک کته شو او د دې دنیا نه بل جهان ته تشریف یاوړه نو اخیری عمل د حضور پاک مسواک دی نو مسواک خامخا مگه ها خا خلی نه بم بوی نه دی خلی بم صفای که چا سره ادریږي نو خلی نه بد اسخا بین نه دی غاخونه بد پاکی او ډیر فیدی دی پکی او یا فیدی شامل کلی دی او دا ٹولو نا بہترین فیدے دادا جسوک میں سواک دیر مگی نو آخر وقت کی بخدے دا تکلیم شادت ور نصیب کہیں نو آغا مولالا انہیں چی میں سواک مگی او غا خونے صفائی اسے نا چلتے دا خلیر دا نسوار و سوٹا گردوری و دل تک جورا پکے ہوئے او تی معشوم لخلکے کے دیں ولی برکت بخیٹے تلالش برکت نا غم بخیٹے تلالش نو ما شومی حضور پاک لرا واس او کجورا و سرا جی دا گوٹی ولو کی تحنیک نو ما شوم تا حضور پاک فرمائی وی بچی ما پی جانے سترگی پٹی دی دا گنٹے دو گنٹو ما شوم خسترگیم نگڑے دا مور پیم لانے دیس کلے نو صحابہ حیران شو جی دا سوائے وی ما پی جانے نو ما شوم زر سترگی اگانو لی برے وطاو قتل او یشہدو ان لا الہ الا اللہ واشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ تام پی جانم او ستاربم پی جانم اللہ یو دی شرک نلری او تا خودے مقرب بندہ و مقرب پیغمبرے او دیتا موجزہ وی یعنی ما شومان کم زی خبری کی دا دا قل نوچت یو بل مثال موار یو دے کی حضور پاک و دسماتی تا ضرورت راگی نو دا پردی سے انتظام نو نو لری یو اونا والانا وان او بلا ال تا لری والانا وان نو یوی تے میں شاروکلا بلی تے میں شاروکلا نو دی اونی دا زمکا دا سے شلونا شلی زمکا او را روانی دی دا نبی علیہ السلام خوالا رو رسیدی او دوال ٹیٹی شوی او دا سی جنگی پردگون دے جوڑکلا نو دا سی خپل مات کو بیا یوی تا میں شارا ورکلو بلی تم یوم خپل زیتا لانو بلو خپل زیتا لانو جاعت لدعوته الاشجار ساجدتا تمشی الیه علی ساقم بلا قدم بلا بم در تاوی یو صحابی کرا حضور پاک ڈوڑے و خوانا چی ڈوڑے و کرا و خوانا نو اغاڈو کی چیلے ور تالال کرے اغاڈو کی اغرض صحابہ و مخوانا لے حضور پاکم نو بیئے صحاب قربت اوی دا اڈو کی راغن کر اڈو کی پی راغن کر چی راغن دیکھ لن وی ما تے مخ کی کئی دا و تے کئی خواہ دا لو لاس مبارکی پی راخ کن نو واپس تے خودے چیلے جوڑ کن او دا سے پلاشٹکی چیلے نخا سم دا غوخ اڈو کو چیلے گردے دا ٹول عمر جم دیو دیتا موجزہ وے دا ہجرت پا موقع چی مدینی شریفی تا دا مکین را نزدیشو نو ستڑی اڈیر زیاد او گیو نو یو خزا و ام معبدی نمو بدی مشورا اگه کرر آگه او دا خزا دیر زیاد تا سخی خزا و دیر سخی خلقو پی جندہ نو حضور پاک تے حضرت ابوبکر صدیق دے رضی اللہ عنہ عامر ابن فہیرہ دے و سر خادم او یو لار خودون کی دی عبداللہ ابن اوریقیت آخذ تیوی مونگ ملمانی و مونگ لدہ خوراک بندو بسو کا
خذي وتوي دلتكين دمشه او خاون مګړ چيلې بارستيني نو چې ما خام راشي او چيلې بدل لالکم وینه زمون تلوار د نوې کور خدي وخت کې نشتا وې دا چيلې چې د کور دې ګټ کې ولاړ نه نه لا لا لکه اغي وتوي دا نه جوړه دا او چدا نو او چا چيلې کې پېني او بلدا چې نا جوړه د در تعالی علم نشم کدا جوړه مې نو نور چيلو سره به سرن لتلې و اورګه صبر وکې خاون مې سره روان دي چيلې بدل خپل لال کم اړې سخی خزا حضور پاک ورته وي کتي جادت کې مونږ بیزان لو لشو هغه و پورې خندل چې او چا چيلې کې پیدا کم دې ناراضي نا جوړه مې هغه وی چې ګنې دي د چيلو په قصو نه پويږي وی دا تویم چې پکې اوچا دا وی تی اجازه تو کا وی خی اجازه ته نبی علیہ السلام مبارک ورغه او دا چيلې په غولان دې خپل مبارک لاسونه کې خاودل او چې لاس یې کې خاودل نو چيلې په ارت کړه غولان دې د پيوډه کې شو او شخوان دې مشورو ک جوړه چيلې شخوان وای نه جوړه نه نو په ولې شل نو په خپل مسکل حضرت ابوبکر صدیق مسکل عامر ابن فہیرہ مسکل عبداللہ ابن ریقیت مسکل خز مسکل ورتے جام کے وام چھو او ٹک ٹاک شوا اوچا چیلے دا پیو ڈکا حضور پاک تلا چھ خاون دے ماس ہوتن را گئے بو معبد نو ورتے وئی اخزا وی سڑیا ناشنا شی میں اولی اگا اوچا چیلے گورا جوڑا دا نا جوڑا وشخون وی ٹک ٹاک شفا او اگر اے اوچھا دا او غولان دی دا پایو ڈکا دا خزی دا سوے وی دا قس یو دوان را غلی و دا چلی اوکا وی دا خوا آگا دا مکین اب چکم پیغمبر دے غو جوڑ اچھی روتے دی قوم و پسی گردی او ہو دا نا والی لار وی ما خوار توی خوی سارے دنا نو سورو دے پس نا خز او خاون دو بچی مدینی تلارل او خود پاک طول مسلمانان کرد یو صحابی وی مال حضور پاک رومال را کلو تولیه نو چه تولیه خیره نشی نو خلقی وین دی وی قسم دی چه کل بخیره نشوا نو ما با تنور کی و مندلا نو چه بار با میرا ویست پاک شوی با اور سر با پاکی دا ما وی کم رومال و تولیه چه دا حضور پاک دا مبارک و گتو سر جنگی دلی دا اغا اور نسوزی نو چه کم صحابه و غال غطه ور تر غالو تی دی اغا بسنگو سوزی دی ترونو معجزہ وای معجزہ وتا ولی وای دا دا پیغمبر دا پیغمبر دلیلی دلیل او دا خلق عاجزان کئ د دې مثال څوک نشي جوړول سنگ دا پیغمبر دلیلی نام وره یو باندې سیراغ ترمذی شریف کی حدیث ته حضور پاک ول د ایمان دعوت تر کوي بی جان مسلمان شه اباندیسی و توی ویستا دا پیغمبر دلیل سده وی کدا اونی دی گنچک تی شارو کم او دی زمک لراشی او بیاو تی شارو کم برا لانشی او با منی وی بلکل منم حضور پاک گنچک تی شارو کلا گنچک دی زمک لراغی بی شارو کلا واپس پل زین لان باندیسی کلی می شادتو وی خود پاک مسلمان کن دا دا پیغمبر دا پیغمبر دلیل نو قرآن شریف دا حضور پاک پا معجزاتو کے قسم پا خودے لویا معجزات دا دی قرآن دا برکتنا خودے دیر و خلق و تیمان ور نصیب کا دا دی قرآن دا برکتنا اگا قوم چلونا بے جمدے خخولے اللہ ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم و ایاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا اگر طول خود سم کرل او لونا بے سینے پوری بیانی والے اگر قوم چی مردار بے خوانے اگر قوم چی غیب اخپل و سکاو میند و سر نکاہونو کول اگر قوم چی پکورنو کی بے دا زناکار اڈیوی قسم پا خودے دا حضور پاک دا برکتنا او دا قرآن شریف دا برکتنا دا غین خودے دا سیستے جوڑے کچھ تر قیامت پورے بے مثال سوکور رکی او موجودہ زمانہ کی دا تے او موجودہ دا قرآن شریف خیم پا دا امریکہ کی یو جوڑا مسلمانہ شوے دا
خیر خاون خوی دا مخ کی نا مسلمان و خدا سے دو نمبر او خذ عیسائینا و نو خذ اخپلا قصہ پا اخپلا کئی ویزاو زما دا خاون پا یوستور کی بابوگانو پا امریکا کی زماو دا دے خاون خپل تعلقاتو پا امریکا کی دا تعلقات دیر دے جنہیں ویدا میں بوائی فرینڈ دے الک دوست میں دے او الک ویدا میں گرل فرینڈ دا جنہیں دوستا میں دا الکان او جنکے یو بل سر دوستانا تعلقات ساتی او چکری لگئے دا ہے اول رواج دے التکی نو ای زما دے الک سر دوستانا تعلقات او ردی ماندما سرو نو دے الک ما توی الک پاکستانی ہو او جنہیں امریکا نے ہو دے الک وطوی ما سر وادو کا اجنے وطوی وادب کون خو مور پلار سر مشورہ جو چی مور پلار سر مشورہ اکڑا نو مور پلار وطوی وی دیر خدو کا وسر وادو خدا پاکستانیان سے دو کباز گندی وی اسے نا چی دن اخپل پیدی والی و بیاد نو تختی و دغسی دی پریدی یو سو شرطو نا پیو لگاو جنے مور پلار تاوی لک میں خواہ دیکھو میں وی اوسو شرطونا پیو لگاو وی خا نو دا جنے دے الک تاوی اوسو شرطونا دی کمانی وادکو کنمانی نکو سو شرطونا دی یو شرط دا دے چی تبا اگی دی فلیٹونو کی اسی گی پا امریکا کی سو سوچا تا فلیٹونای نا آئی که دا خلق اسی گی دا چا دا دو کمرو فلیٹی دا چا دا دریو دا چا دا یاوی نو تبا ری دا فلیٹ پری دی او زما فلیٹ تبا را منتقل کی گی نا خپل ما پری دی یا دیم شرط بدئی چی استاد اخپل مور پلار رونو خویندو دوستانو سر با تعلقات ختمے زما مور پلار رونو خویندو سر با تعلقات جوڑے دریم شرط بدئی چی ما تا بدانوے چی مسلمان شا زما دے اسلام نڈیر لوی نفرت دے تا اخپل دین زما اخپل زبا تا تا دانوے چی عیسائی شا تو ما تا دے اسلام صفتو ننکے او سالورم شرط بدئی چی ما با دے اتوار پر اس پل چرک تا بوزے چرک داغوی بادت خانهی لکسین چی زمون جماعتی کترا تا دن نکینے او کبار کینے دا لکوی دا جنے میں خوخوا و دا شرطونا میں وسرٹو لو مانل نکاہ مکلا او نکاہ چی کئیل تا دا جج پا مخ کے کئی آغی مخصوص ججانی دا نکاہ تلنو او سٹامونو لگی دا وی سورو دا خدا ما سراوا زما پا فلیٹ کے او چونکہ ما باندے شرط لگو لیو نو سورا دے پس ما خپل کڑ کڑا ان غختا او چی دا خضا میں کم دے سیدال تا منتقل شو دا دے خضی دا پارا میں مور پلار رونا خوین دے تربوران دوستان ٹول پرے خودن وی چی لالم نو دا خضا پا ما یاری دا نو زما دا موبیل نزمی دا یاران و دوستان و مور پلار نمبر ڈیلیٹ کلی خاتم او دا دیرین امرار نمبر اروان اکلی وی دے اتوار پر از با می چرک تا بوتلا دے بخپل انجیل شریف لستا زبو تکل دن نناستو موکل با او ڈیوٹیل با سار تلو او یو زی با مازیگر را تلو وی درے کال زمون دیر خوشگوار تعلقات تیر شو مزیدان آلا ما نمور پلا رون خوین دی تربوران دوستان طول ارس را دی دا غم پاتش خکولی جندم دی وی دری کالا پس یو زل دتلی ام ڈیوٹی لو زما دا خزانہ وطلی دی چوٹی کڑے وا نو چی زما زگر رانم نو زما دی خز خاکرو بروستی و جارو کخ او دا فلیٹے پی صفا کڑے دستنگ دا دوڑی مڑی لری کی زیاسی بیم چوٹی دنو دا باوکم نو زمون خلق خوچی زیادی اخبارو نوی رسالی وی دائیجستی وی نمونگی یو بوتا غرزا ولی دا خدای نم دا رسول نم پکی یہ خاخو یہ اس ودا ویری ہے چھتا بوتا غرزا نو امریکی یورپ والا خدا کار نکی اگی یہ دیران تا غرزای او دا کومیٹے گاڑی رازی غیبی اوڑی نوی چی سم رازی آتی رسالے وی اخبارو نو من کتلی نو دا ما دی خز اگا دیران تا دس بل وطا وی اگی تا غرزو لی او سے سپا کرو جرالم خزی لگا چی سپای دیکھنے وی اونن میں چوٹی ونو میں راشد آفلیٹ پا سفا کم سڑی میں روستی و دار سے سپا کرن اکا غزون ارے سالے میں لاندے و غرزونے نو دا لک وی وی ما سر یو پاکٹ نو مارا کوٹے گندے قرآن شریفو زما پشو کیس باندے پروتو خوزا پی پیدم نا پا قرآن شریف
بالکل پناظرم مالا قرآن نراتا وی الگ کوئی ما چاہتا پا جون کی منظم نو کرے یو اختر او بل اختر با مانزل اتلم اب ہم دا دوستان و دا ملاقات پا غر اسلم زکالتا جمعاتو نڈیر لری دی دوستان و سرا ملاقات بوشی او مندر آتا خوچی سنگ بسو اٹھ بیٹھ کاو اقا چل با مام و سرا کاو وی پا جون کی میں چاہتا رو جنوانی والے او ما بطول عمر پا بدعملو کرده ایدم او پا قرآن سب بیده کلیمه نا کلیمه سما نرات لا من نرات چی من ستا وی خدا قرآن شریف مور را کلیو چی در کوٹه هم نو ما سر پا رومال که انگخته هم نو دا ما پا شوکیس که پروتو وی چی میو کتل قرآن شریف نشتا شکیشم دی خده تا موی خده دل تا رومال که یو شیب تانه لیو انشتا وی یو دی دره کالا که تاولا گوتی یو ننه نو ما ویستا دولی پی پرانتی وی نو می دا دی خاون می و تجور ضرورت جت نشتا او پالتو شی دی نو چی اغا نور سی دو نمی دیران تا غرزول امیم پک غرزول دی وی قسم دی چی دامی واری دن نو پا دیلمی تیار شوا او دیلمی او درزو کن زکا مونگ براغش پارا سمو اللہ سمت اللہ سم چت کی وسی دو ما وی خدایا ستا دا کتاب دیران تا پریوتا اور انہوں کا مسلمان دیرم کمزوری کنا منظم نکی فاسق او دا خدے پنم دا رسول پنم او پا قرآن پا بیزتے بدل خام خا غصا وردی او کد دا غصا چالا وردن را لدہ با مسلمان نی بیا خدے ما کتا تو سوکوی چی او دے که دا قرآن بیزتی وشو نو کسوک پا قرآن پیگی کنا منسکی کنا فجی ملا سے بی جلسا را اوباسے نو ٹول دا یو بل نمخ کی مندی وی کنا لکی دا شیب رو دا حالت کوئی اس نا نوم خبر نہ دا قرآن نو نہ دا دین نہ دا مل نو نہ دا روجے نا خوچے دا میں ہوری دل چھے ما خبرانا گردو لے دے اور میں درد نہ ریکڑے او پریشان شم یا خدایا دا دا غش پالا سم چت نہ چھے لان دے خطا کے دا نو اللہ تبسو نہ خپشے اللہ دے وقت کی بتا سوے ستا فرشتو بسوے دے کائناتو بو تکتل دا اللہ عظیم قرآن پا سمر الوی عظمت پا سمر الوی پیغمبر نازل کرده دے او دانن دا غش پارا سمو واللہ سم چت نا دیران تا پریوان دا زمان دا برکت بس بیولا میں ادرازو کن او پا مندر آخطا شم او پا پولو کزیگم کزیگم اگا لفت میں پریخون او نیغ دے دیران لراو رسیدم چی خدایا سے نا دا کمیٹے گاڑی نیوڑی دا با کم دیران کی پروتی دا با کمو خزلو کی پروتی اللہ میں پریشان شو چرا علم دیران میں لٹاو خلقو پی دا پاس نور گندونم غرزولی نو آگا دا کمیٹے گاڑی لا نور آگلی دا قرآن شریف پا کی ریمیانس کی رووت چی رووت دا خٹو لیت پیت دا دولو دا گندونو دا دیران لیت پیت دیر خپشم ارومال میں تے خوال ریکن او دا قرآن میں دی سینے پورے جختو نیو او بے اختیارا میں چگے کلے دیر میں اجالا دا قرآن را تا دیر مظلوم خکارا شو چے خدای دا سوش جانم جانم چے خدای دا سمسالا دا وی برا پا پولو رو ختم چے رو ختم نو دا ما دے خزی ما باندی را من نکلے او ما ترا ترغانا وطلا او دی پا چگو چگو اجالا او ما تا وی چے سڑی دا خدای دا پارا ما ماپ کا ما دیر غلطی کردی دا ما ستا مقدس کتاب دیران تا غرزون لدی زم مافی غوانم ما او بخا ما ستا دا خدای کتاب غرزون لدی ما یو دیر قیمتی شی غرزون لدی زم مافی غوانم ما ماف کا زور تویم چے نا غلطی ستان دا زمان دا کدی درے کالا کدی لما گوتے اونے میں دا ما خکل کرنے میں دا ما سندلے وے نو دا بتا دیران تا نوے غرزون لے خو پا دے درے کالا کے دے تا ما دے عزت پا نظر اونا کاتا ما تے خو خورے اونا سندلے نو تا پی دا پالتوشی گمانو کنو زکا دے غرزون لے نو دا غلطی ستان دا زمان دا او خزا میں وی نا غلطی زمان دا ولی مالا پکارو چی ستان میں تپوس کرے وے جی دیتا دے جت شتا کے نشتا کا جت تے نو بیابا میں غرزون لے او کونو ولی میں غرزون که تا زمان مقدس کتاب بایبل انجیل غرزاو نو مالا با غصه نراتلا سره وی زمان غلطی خدا وی زمان غلطی او خدا ورطا جاری چه ما ماف کا ماف کا ماف کا مافی غوالا
دوانا جانی دا خزا وی دے لگتا وی دا سیوکا چی ما خپل ملالا بوزا سکالر وطا وی ما خپل سکالر لبوز خپل ملالا زا مسلمانے گم یا خد دا سوے سنگ مسلمانے گے تا خو پا ما دا واد پا وقت شرط خواہ دے چی ما تا با دا مسلمانے غگ نکے تا خو واد پا رز ما تا بینیو وی بس آقا خبر پریدا ما مسلمانا کدا خدای دا پارا ما مسلمانا کدا او ما خپل علم لبوزا ما خپل ملا لبوزا او ما مسلمانا کدا خدای دا پارا ملا نشم سارا نو نزی علا شابا خزی پا دی میں پوئی کا سنگ مسلمانے گی سا خدای اسلام نا نفرتو وی بس نور خبر پلار دا تکو اللہ شاہ بزر روز او گاڑ اسٹارٹ کا او ماخ پل ملا لبوزا اے سڑیا بس زما دڑ دنیا اس بدل شوی دا خدای دا پارا ملا نشم دا غیر مسلم ام دے وقت کی نہ دا خدای نا معافی غوختے شم نہ دا دی قرآن نا معافی غوختے شم اوڑا میں گواڑی چی مسلمان شم او دا قرآن دی سینے پوری جختو نسمو خو جاڑا ما معافی تے گوانا ما ہاں تک بیزتی کرنے شاہ بزر کوان وی گاڑے میں سٹارٹ کو حیرانی کہ دے اسلام نہ خدا مار دے خد نفرت ہو دے اسلام صفت دے نشو برداشت کر لے اور دا سنگ مسلمانے گی وی خیر ماتا وی دام چگا و بازی چی گاڑی سپیٹ کیولا مرے مگوار شاہ بزر کا لمی پڑ سیدہ لے رہے اور جاڑی خد پلا رال خونا تا ہوا ہے سنگ مسلمانے گی وی چی تامانا تا پوسو کو جدلتی او شیر و مال کے پروتو سشو او ما دا تیو چھ ما غلان دے غرزون لے دے نو تا منڈا کڑے نو دا غی وقت پوری دے نوم خبر چھ دا قرآن شریف دے ما می دا خاون سا قیمتی شے دے سا ڈیری آر سا چھ او آغا می غرزون لے نو چھ ما چھ تلان دے لارے نو ما پا دے کلکے کی در تکتن نو تا چھ دارا واغشتا رو چت دے کا او رومال دے تلرے کا نو قسم دے چھ دا دین یو گنڈس کی رنا رو چتا شو ارانا برا راتلا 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 پا دی کلکی را دن نشوا او چرا ننواتا مزما پا دی سینہ کی وردن آواتا ارانا می دی سینہ کی پرتا دا او زما دزل دنیا بدل کردی دا باس زما اغل ندی پاتی چکم مخ کیو زما زل داوی چی دا دا اللہ کلام دی زما لدا وہ چې دا برحق کتاب دی زما لدا وہ چې دا مسلمانانو دا کتاب رښتونه دی زما لدا وہ چې دا ومانا د دې کتاب پیغمبر ومانا لمه وہ چې اسلام کې داخله شوا سړی نور مې مچېلا نور مچېلا دله دنیا بدل ده نور مې نه چېلې زر مې رساوا ویلالم هغه جمعه ته چې درې کاله مخکې مې پکې د اختر منځ کړې عالم صاحب تکیه ناستو زما دی خزی کلمه شادتو بیو خود مسلمان اکن او ایزا خو برای نام مسلمانو نمام کلمه شادتو بی دمارا ایمان می تازک دا خز سو ای دا تکی بوا مقصد می دی تکی دی دیو تا آل ورد وی طول دنیا وی پا طول دنیا کے واحد زاغ خزیم چی ما ندا اسلام لیٹریچر کتلی دی نمی دا قرآن شریف ٹرانسلیشن او ترجمہ کتلی دا نمی دا مسلمانانو اسلامی کتاب کتلی دے او دا اسلام نو دا پیغمبر نمی دیر روی نفرتو دین اسلام میں نوک وقت خو پر طول دنیا کے واحد داغ خدم چی ما تا اللہ پاک سرے پاو سرے دا قرآن شریف پا کتو باندی مان را نصیب کردے دے طول دنیا کی اگا خز بیا سچلو کو دا قرآن حفظ تکیه نستا او قرآن یاد کا حافظ اشوا او اگا خاون چی دین کی چی تا گوتے نمی والے جون کی منز رو جنو کرے انن دا قرآن حافظ دے و عالم دے
او خدای دا قران حافظ شوا عیسایانه مسلمانه او عالم شوا او په امریکا کې او سٹیټ ته ټیکساس ورته وای پاګه کې ځان لخپل اسلامک سنټر جوړ کړی نه دارالعلوم ورته وای دا خزه وای وې زما او زما د خاوند د برکت نه الله پاک په زرګونو کافران مسلمانان کړل بنیاد د خدای قران دا د رسول الله مبارک د وفات نه پس د حضور پاک او د قران یو لویه معجزه قسم په خدای رونو قران غوندی کتاب په ټوله دنیا کې نه د زمکه د پاس او نه د اسمانونو لاندې او نه بر او نه ښکته نشته دی د خدای خبرې او د الله د احکاماتو نه او زمونږ د دنیا او د آخرت د ګټو نه ډک کتاب دی لویا سر چشمہ دا ہدایت قسم دی منگ تے سے فیدہ وانا غشتا او نن کافر لگ گیا دیستا پا قرآن ریسرچ کئی نن کافر لگ گیا دیستا دا قرآن نا فیدہ لی منگ تے وانا غشتا او کافر لگ گیا دی دا قرآن شریف نا فیدہ خی نا پخ پل ٹونی بلیر چی دا مخ کی دا انگلینڈ وزیر اعظم دا اگر بیان ما پخ پل کتلی پخ پلہ وے کہ مسلمانانو پا قرآن اتفاقو کو نوی نن دا مسلمان دا مقابلے پا دنیا کے بل سکنی وی دا شکر دا کہ دا مسلمانانو پا خپل کتاب عمل نشتا او دویم سوئی ٹونی بلیر دا غال فاد وی زما آئیڈیل عمر فاروق دے من واوی کہ زما آئیڈیل پلان کے امریکہ نے دے او پلان کی یہودی دے او غوی زمان آئیڈیل عمر فاروق دے حضرت عمر فاروق چی دنیا لو مخلوق لکم نظام ورکڑے دے دا نظام بل سوک نشی ورکڑے او تا مخ کے چی کم دا امریکی صدر لال اوباما نو تاسو تا پتہ را اگر پخپل پاگلوں بوردو کے اقرار کرے ہو او باقی دا سٹیٹمنٹ را گلے دے دا غو او سیوی لی دی ویزا دا قرآن شریف نرہنمائی حاصلوں منگ دا قرآن نے اس رہنمائی وانا گشت اس قسم ہم قرآن شریف لتوجہ ورنکلا وخوا خلق خو سارو مازیگر بے پخ پلم تلاوت دا قرآن شریف کاؤں او پا بچو بے ہم دا قرآن شریف تلاوت کاؤں دا سوا کنا منگ ایس ہونا کہ ایس منگ تالو دا قرآن تلاوت تالو سفید بے فیدے گن دے شیخ کاری منگوی دا ملک کدے اوکا کدے اونا کاؤں پا دی نپوی گوچے دی کہ سمرہ برکت اے حضرت حضور پاک سمرہ لوی شخصیت قرآن تا محتاج عائشہ بی بی فرمائی دشپے بے دا سے تلاوت کاؤ کہ دی سینے بے غرار کاؤ غرار او دا خپے مبارک بے اوپر سے دے حضرت ابو بکر صدیق بدش پہ تلاوت کو حضرت عمر فاروق بدش پہ تلاوت کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا قرآن دا پاس ساور کرے دا شہید شو پا قرآنی بینت ویشوا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بیت اللہ مبارک تننوت بیت اللہ تا او دا دو رکاتو نفلو نیتی اتلو او پا دو رکاتو کی دو زل قرآن شریف ختم کرے دے زمان حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ صرف پر رمضان کے بعد شپی یو شپی تا ختم نہ کول یو ختم بے پتراو کے کو پا دیر شروع دو کے یا پا یو کم دیر شروع دو کے او بیا بے دا تراو نا پس دا دو رکاتو نفلو نیتو تلو نو پا دو رکاتو کے بے دو زل قرآن شریف ختم امام شافی رحمت اللہ علیہ دا مکین مدینی شریفی تا شپال اس روز مزل کرے دے او پا شپال اس روزو کے شپال اس کرتا قرآن شریف ختم کرے دے زمان شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ با پشپک گینٹے کے قرآن شریف ختم ہو عالمانو پی فتوہ ورکلا وی تشپک گینٹے کے سنگ ختم ہے حضور پاک ہو دا دری روزو نظر اجازت ننے ورکڑے ایم صرف یو صحابی لور کرے دے عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بل سوکے ندی پریش ہم بار بارو اسے بلستیشم زر بلستیشم پی دری ورزو نظر بنا لولے او تسنگ لولے علماء فتوہ ورکل شاہ اسماعیل شہید سے متویدہ سوکے ذرا تا تلاوت کو ما تا کینے کمی دا تا دا اصول و مطابق پشپک گینٹے کے ختم کے ٹک تا او کدا تجوید دا اصول و مطابق میں ختم نکبیابا نکو
د دیلی په جامع مسجد کې عالمان مرته کې ناستل او حافظان او قاریان هم کې ناستل چې چا ته یاد او په یاد وته غوږ کېښو او که چا ته یاد نو نو قرآن شریفونه یې راواغېستل چې مازدیګر منځ شو نو شروع یې ورته وکړه الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم د ماښام بانګ یې نو ویلې والناس ته قرآن شریف ورسېد. هغې ورته وی دا خو د قرآن برکت دی خو ستام کرامت دی بل څوک یې نشي کړ. د نیکانو ته پیغمبرانو ته خدای دا ځمکه هم راغونډی او خدای پاک دوی ته دا زمانه هم راغونډی نو په لږ سات کې الله د دوی نه ډېر کار لی. نه د نیکانو خلقو نه چې خارق للعادت د عادت نه خلاف کوم شي سرګر شي کرامت ورته وایي او د پیغمبر نه چې صادر شي معجزه ورته ویلې کی. یو ځل اورو لګېد د مدینې شریفې په خوا کې دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه وه. خلک رالل وی صاحب اورو لګېد او د یو غار نه راوتې دی کویله وه کویله سوځېده او اور ډېر په تېزې مدینې ته را روان دی او که مدینې ته راورسېد نو تبی به وکړي. حضرت عمر صاحب یو صحابي دی تمیم الداری هغه ته یې وی چابک یې ورکړه ورشه دا اور وشڼه هلکه اور چېرته ګډه چیلی ده او که دا اور اسپه ده چې تې په چابک شڼې ورشه وی ما ورته یاد کو دې اور ته ووایه چې د کوم ځای نه راوتې هلته ورځه. تمیم الداری ورغې اور ته یې چابک ونیوه ویده د حضرت عمر استاد یې ما عمر صاحب د حضور پاک خلیفه دی او زه رالیږلې یم او دا اډر دی چې کوم ځای نه راوتې هلته ځه. اور مخکې دی تمیم الداری ورپسې دی اور مخکې دی ورپسې دی د کومې سوړې نه چې راوتې و په هغه یې وردن نه کنو واپس تې راغې. یو صحابي دی حضرت سفینه رضی الله تعالی مهران خپل نوم دی سفینه و ته ولې وای یو ځلې بلا سامان په سر راغشتی و نو سفینه عربی کې کشتی ته وای نو حضور پاک ورته وی ان انت الا سفینه هلکه ته خو کشتی بلا بوج دې راغشتی دی نو د صحابه به د حضور پاک د خولې مبارکې الفاظ خوښ و وی ما ته به نن نه پس سفینه وای. نو سفینه حضور پاک د خپله قصه کوي دا ور وی یو قافلې سره را روانو نو دته یو ځای کې ایسار شوم نو چې رالم نو قافله رانه تلې وه نو تپوس مې وکړ وی قافله داسې تلې ده نو زه ورپسې شوم. تلم تپوس به مې کوې دا لار تلې ده په دې لار ته یو ځای کې ځنګل کې تیر وتم څوک نو بس په لار تلم یا خدایا اوس په کومه لار شوم شپه شوه رامان دا خو لوی ځنګل دی او دې کې خو بلا ماران او پیریان اوړمانان او زمری او شرمخان خدای دا څه په جنجال وړی اوس خو کلي ته م واپس نه شم تې وی یو زمری ولیدم را باندې را شتوال او اوغړمبېده مری خوشحاله شو چې ښکار میلو شو وی چې را نږدې شو ما ول آواز ورکو چې زمری اګورې را نږدې نه شي تم د خدای مخلوقې او زم د خدای د پیغمبر صحابي ګورې کرا نږدې شوې ښه بنی وی چې زمری ته مې دا اووی زمری حق د کنی غودرېد دا قصه پیغمبر علیه السلام ته کوي ودرې چې ودرېد لکه یاره خو مې ختمه شوه چې زه شیخ و پیشو وی مې چې زمریا ما نه قافله روکه شوې ده او ما خپلې قافلې ته ورسوه. نو دې زمرو له خدای دا یو طاقت ورکړی دی چې دی په دې پوزه باندې دا ساروی معلومه چې ساروی په کوم طرف دی دی ادریږي نو دی دا سا والي نو دته پته چې ښکار مې دی خوا دی ساروی دی خوا دی نو چې زمری یو خوام سپې مې راخ کې بل خوام نو قافلو کې خو خامخ خان ګډه چیلې ساروی وي نو پیشو نو یې ساروی دا سپې دا زمری نه دی وی داسې زما د خپو ته راغی لکه دا کورنۍ سپې چې بنده ته لکې ترنګی بلد نو ما نه مخکې شو نو زه پسې شوم نو زه ویم قافله رو کده مې رسوه نو دې مخکې زه پسې او چې کوم ځای زه ودرېږم دې راته ودرېږي او په شا راپسې وګوري بیا مخکې بیا وی یو ځای ته ورسولم او هغه ځای کې راله په خپې اشاره راکړه او دې رانه تو شو وی چې په هغه ځای لږ مخکې لاړم نو قافلې سره مېلو شوم
نو حضور پاک ته لوي ودا الله رسول دا چل مې کړې دي قسم دي حضور پاک په ډېر زیات خوشاله شه زمارونو تاسو په دې پوه شه چې د حضور پاک له خدای لوی شان ورکړي او دا قرآن پا آغا نازل شوی دی او دا خدای کلام او دا حضور پاک لوی معجزه ده اس با پا دی خبر را شو چه دا اولی لوی معجزه ده دا دی اعجازم دیر وجی دی یوانا ده وزا سانا وجستاسو پختو که در تاوی قرآن شریف که اللہ اعلانو که قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتو بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا چه زید قرآن پشان تاسو یو قرآن جوڑ که نو چا جوړ نکلی شو نه څوک جوړولی شي نو بیا دویم اعلان راغی فاتو بعشر صور مفتریات مزه د لسو صورتونو په شان راوڼه نو هم چا جوړ نکلی شو نو بیا اخیری بل حکم راغی وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين زيد يو ركوتي سورة بشانت جولك تر ننه پوری دا قرآن شریف دے او پوٹی سورت سورت کوثر برابر سورت چا جوڑ نکلے شو ولی زکا قرآن معجزہ دا او دا معجزے مثال سوکنے شی پیش کن دا سے چھے قرآن کے کم فصاحت بلاغت او ادبیت دے چھے غصی پکی قرآن کے تیر شو قومون و واقعات در وستنو قومون و واقعات قرآن کی دا دوزخ ذکر دا جنت ذکر دا دنیا دا جن ذکر دا قبر ذکر سڑی ملشی دا غن پس بے مال سر سکے چا چالا باور کے قتل سوکو کی غصر بسکے غلو کی ڈاکو کی سبکے انفرادی اجتماعی جن بسنگ تیرے ٹول انفرادی اجتماعی قوانین و ڈک کتاب واللہ کدا سے سوک جوڑنش او حضور پاک فرمائی سو فرمائی نبی علیہ السلام وی چی کم پیغمبر موجودی ڈیری دی امت بیڑی ری چیزا چاو موجودی کمی امت بے کمی وی مالا چی خدای کم موجودی دا قرآن پا شکل کرا کلی دا وی دا ڈیرہ غٹا موجودی دا او دا دائیمی دا تولو الحمدللہ دا موسیٰ علیہ السلام موجودی دا کونٹے بے مار جوڑی دا آغا غصر لڑا ختم دا عیسیٰ علیہ السلام موجزہ وا ملی بے دا خدے پا حکم جم دی کون برا گیان بے دا خدے پا حکم جوڑول راند بے دا خدے پا حکم جوڑول اگا غصر لارا خدا حضور پاک موجزہ غصر ننتلی تر قیامت پوری باقی پاتے نوی موجزہ میں غٹم دا قیامت پوری باقی دا وی امت پا میں مغٹی او دیر بی امت پا میں تر قیامت پوری باقی وی انشاءاللہ نرونو تلاوت کوئے خواہ پدے اللہ خوش آلیگی پخپلو بچو حفظو کے دا قرآن شریف علم پیو کے قسم دی دا بچی چی تا عالم کو او تا حافظ کو او تا پی قرآن دا کو زما قسم دی بچی لدیم خیر ورکو زان لدیم خیر ورکو او چی کم بچی دا نا لوفر پاتے شو پیس بک والا پاتے شو پیس بک والا لوفری لوپر انٹرنیٹ والا پاتے شو لوپر تصویرونو تا گوری او بربندو فلمونو تا گوری قسم پا خودے چی زان دیم تباہ کو بچی ریم تباہ کو بچی لدی دنیا ہم غرق لکا و آخیر دیم وانا غرق کا او زان لدی دنیا غرق لکا و بچی لدی آخیرت غرق کا او بچی لدی ہم غرق نیٹ خشے دی موبائل خشے دی خو خدا پارا خدے او بدو دا پارا بد دی نو رشتیا ہوا ہے خلق پی خکی کو بد پی کش ٹولا و نس پی پربن فلمو نا گو گانے پی او ری او بربن تصویرو نا پی گو ری دا منگل استر گی خدا دی لرا کردی دا غوگونا خدای دیل را کردی دا جن چا را کردی نا شوق سر تپوس کن نور شوق سر نا شوق سر جواب را کرد مرگ دا چا لاس کردی عزت چا را کردی زلت چا سر دی بچی چا را کردی اخلی بسوک دا دنیا دا مال چا را کردی سوک بے اخلی روخ صحت چارا کرے دے بیماری دا چالا اس کی دا داغ خودے ولی خپا کو مونگا داغ خودے سر جوڑ ولی نہ پیدا کر اور خودے پڑے را سانا پڑے را معمولی خبر خوش آلی لے را معمولی خبر سو نا منزون ایدر باندے پرس کری دی پکال کے سمر رو جی دی دوائے کر پکال خداو چی شپک میشتے خوئے کر نای آمیاش سو منزنی پینزا ٹول چی راغون کی نیمہ گینٹا پہ لگی زکاة سمرا دے پس الویخ تو کی یورو پہ نیمہ خونہ دا ام چی مالداری پا غریب اڑوشتا دینا قربانی پا غریب اڑوشتا رینا
صدقه فطر په غریب وروشتاره نه او خدای مال یې مرګه خپل غریب رو لري ور او تلاوت د قران شریف سونه سار په وخت کا ما جګر یو پاو کا ما دې خلک ویره چې سوق دنیا ضروری ده نو دنیا ضروری ده نو خدای ضروری نه ده اخرت ضروری نه ده دنیا کې خدای سونه جون بای اخرت کې هره ټولو مرد قبر کې بسکه تمارونو دادا تا درخواست ښه تاسو شکر دی ښه خلک کې په دې وخت کې دادا کار وخت تاسو بیا هم دې مجلس ته په دومره ګڼ تعداد راه دا ستاسو ر دین سره د مینې نښه ده الله مو دا مینه نوره نصیبه کا خو کم از کم دا چې ستاسو څومره بچی دي او دا واڼه دي واړه دا واڼه او ماشومان نو دا ضایع کوی ما په دې وڼو قرآن زده کې په دې وړو دین زده کې دا بچی صالحان کې عالمانو سره کېنا قسم دې کې مو فائدہ دا او کدا بچی دن لو پر پاتې شو قسم دې منګ ډېر خلک راځي مونږ خو د دې د ډاکټرانو یو کنه بدن نه د دین خبرم تعلق نه نو مونږ ډېر خلک راځي زما قسم دې داسې خلک چې په موټرو کې ګوره او بنگلو کې ګوره او داسې پریشان لري د بچو د لاسه چې خو بلنه ور بچی لو پر دې بچے گندا دے جی بچے دا چل کے سو سروں کم نہ میں تم خبر مانے نبی علیہ السلام فرمائی دے دی معشوم مثال دا کلالے دا کھٹے دے نو کلالے کھٹے نہ منگیم جوڑے گی چیلے ممتے جوڑے گی وہ چی پتہ نور کی پخا شبیات سے جوڑے گی نو چی معشوم دے عرصے تے جوڑے گی دا دی معشوم نہ شیخ الحدیث ہم جوڑو لے شے مفتیم تے جوڑو لے شے ڈاکٹر ہم تے جوڑو لے شے انجینئر ہم تے جوڑو لے شے مسلمان ہم تے جوڑو لے شے بدعمل او فاسق او ڈاکو او اجرتیم تے جوڑے دے شے نو پخلا رے ورما چا وکم قران سره ول مینا پیدا کر اللہ دے استاس زمون بچی نے کان کی اونلائن صالحان کی اونلائن دیندار کی ادا مجلس خود قبول ادم دا حاجی صاحب سید اللہ جان صاحب یو بچیم پکے دے اور واریم دے پکے اور اللہ دے ول ډیر خیر سره استاس دا بچو نصیب کر دے دی وچ مدرسہ ہا دا جامع رحمانیہ کے لیے کسی نے جگہ وقف کی ہے پل بابا کے قریب اس کے تعمیر کے حضرات تعاون کے اپیل بالکل دا خبر نہ مونږ خپل بچی لا ډوډۍ په واده ورکو او خپل بچی لا واده لا ارسا اخلو نو جناب دې د پارم په کار دی کنه اخرت لم څه په کار دی کنه ها کزر وته جمعه ته چندا او مدرسې له چندا یره جی سوکو نو ما بچی چې دی وادي شل تولې کالې ولا کې او دیرش ولا کې او کور ولا جوړه مال تاسو نه وې چې سوکو دا بچی حق منه دا خدای نه منه دا خذ حق منی او دا خدای نه منی اگر دنیا دې ادي دنیا دا او دا دې عقبا او اخرت ته نو دې سره پوره د زړه د اخلاص ته مدد وکه ها او بالکل کوشش وکه چې دا زه وقف شوی دې دې کې خپل مدرسه جوړ شي هغه کې با ستاسو بچی سبق وای ستاسو بچیو پکې قران زکای او لوی رب درنه خوشاله اللہ دا مجلس قبول کے او دے ٹول دنیا و دا آخر برکات نصیب کے و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ٹول پا جمع یوزل درود شریف ہوا ہے.